د مسلمانانو په مابین کې فضیلت نشته، د مسلمانانو په مابین کې ورورګلوي ده، او مسلمانان ټوله د اسلام پرشته کې سره ورونه دي او د اسلام پرشته سره تړلي دي. چې کله د اسلام پرشته کې مسلمانان سره تړلي دي، بیا خو د دې تقاضا دا ده چې یو مسلمان به د بل مسلمان د درد او د تکلیف احساس ضرور کوي. چې کله د مځکې پر یو خطه باندې مسلمانان په مشکلات کې رالو، چې د مځکې پر بله خطه باندې کوم مسلمان اوسېږي، هغه مسلمان به د هغې مسلمان د تکلیف سره ځان په تکلیف کې بولي، د هغې د تکلیف د احساس به کوي او د هغې غم او فکر به ورسره وي. بیا چې پر کومه خطه باندې د مسلمان کور سوزل کېږي، ټولو مسلمانان به دا بولي چې دا زما کور سوزل کېږي. بیا چې د مځکې پر کومه خطه باندې د مسلمان بچی شهید کېږي، د مځکې پر هره خطه چې مسلمان اوسېږي، د هغې د ایمان تقاضا دا ده چې هغې به دا بچی د ځان بچی بولي. بیا د مځکې پر کومه خطه چې مسلمان بې کوره کېږي، او د مځکې پر کومه خطه باندې چې د مسلمان آل و عیال د اور په لمبو کې سوزل کېږي، بیا به د مځکې پر هره خطه چې مسلمان اوسېږي، د هغې سره به دا احساس وي، د هغې سره به دا فکر وي، د هغې سره به دا غم وي چې دغه کور، دغه آل و عیال چې د اور په لمبو کې سوزل کېږي، دا زما کور دی، دا زما عیال دی، دا زما اهل دی. ځکه الله تعالی دی د ایمان پرشته سره تړلی دي. الله تعالی د ایمان پرشته باندې دی یو د بل ورور ګرځولی دی، او د ورور به د ورور سره دغه کیفیت. بیا به مسلمان ایمانی تقاضا، بیا به ایمان مسلمان د خپل ایمان معیار څنګه ټاکي چې په ما کې ایمان در کومه حده پورې دی. بیا د مسلمان د ایمانی تقاضا دا دی چې مسلمان به په دې خپل ګریوان کې سر کښته کوي، چې د مځکې پر کومه خطه باندې مسلمان شهید کېږي، د مسلمان وینه ویل کېږي، او د مسلمان چیغې دي، او د مسلمان کور و آل و عیال په لمبو کې لولفه کېږي، ایا د ده په دې زړه کې درد ورسره پیدا کېږي که نه پیدا کېږي؟ ایا ده ته د هغې مسلمان د دغه تکالیف و احساس دلی په زړه کې پیدا کېږي که نه پیدا کېږي؟ که چیرې د ده په زړه کې د هغې مسلمان د تکلیف احساس پیدا کېږي، او د هغې په درد باندې دی ورسره دردیږي، او د هغې په غم باندې دی غمجن کېږي، بیا خوشکاره خبره ده چې ایمان ژوندی دی، بیا خوشکاره خبره ده چې ضمیر وجود لري، او بیا خوشکاره خبره ده چې دا سړی دا ژوندي ضمیر مالک دی، او د ژوندي او د باروحه ایمان مالک دی چې د بل مسلمان په درد باندې سړی دردیږي. اوس دا جلا خبره ده چې د هغې مسلمان در امداده پورې، د هغې در مرستې پورې زما لاس رسیږي که نه رسیږي، لیکن د زړه درد دا زما حالت دی، د زړه درد دا زما کیفیت دی، او د زړه درد دا زما په وسو په اختیار کې دی چې در کومه حده پورې د هغې مسلمان پر حالاتو زما زړه درد کوي. نو که چیرې زړه ورسره دردیږي، ما در ټول ضمیر ژوندی دی، بیا د انسان په ایمان کې روح سته، بیا انسان د ژوندي ایمان مالک دی. لیکن خدا نخواستہ کچیر دمزکی پر یو کتاب باندې پر مسلمانانو باندې د ورونو باران دے، او د مسلمانانو د بچانو اندامونه د ور په لمبو کې کبابیر، او د مسلمانانو د خپلو بچانو اندامونه هغې په خپلو کپڑو په خپلو جامو کې راټولی، او د مسلمانانو کورونه او د مسلمانانو عیانونه دا په ور په لمبو کې او د وینو په ولو کې لمبیر، او زه ځان ته مسلمان وایم، بیا زما سره غم د کرکټ دی، بیا زما سره غم د ورلډ کپ دی، او زما سره غم د کرکټ د ګټلو د بایلولو دی. زه پر دې باندې ناچیږم، زه پر دې باندې چکچکی کوم، زه پر دې باندې اتڼونه کوم، او زما سره د دې فکر سره دی، او نور نه زما سره څه احساس تا، نه زما سره څه فکر سته، نه د مسلمان څه غم زما په زړه کې سته. بیا چې د مسلمان د بچانو هغه تصویرونه زما مخ لراس، یا خو هغې ګورم نه، او که ګورم لکه زه چې یو فلم ګورم، لکه زه چې یو ډرامه ګورم، لکه زه چې یو جیلی کاروایی ګورم، ځکه زه چې هغې در نظر باسم، بیا زما هغې در نظر وزي، او زما ټوله همدردي، زما ټوله خوشحالي، او زما ټوله پریشانی، او زما ټوله غم دا د کرکټ پر میچ باندې دی. ځان دا هغه مسلمان دی چې دی کې ژوندی ضمیر نشته، دا هغه مسلمان دی چې دی کې د ضمیر ذره نشته، دې ته زموږ په اصطلاح کې بې ضمیره مسلمان ویل کېږي. دا هغه مسلمان دی چې دی کې ژوندی ایمان نشته، او دا هغه مسلمان دی چې الله تعالی د غیرت څخه خلاص کړی دی،
او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کوم مسلمان کې الله غیرت نه پیدا کړي پای کې الله تعالی ایمانم جن رخصت کړي لا ایمان لمن لا غیرت له پای کې بیا د ایمان ټوټه هم نه چې کوم مسلمان کې د غیرت تقاضا نه